بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اقبال محسن یم د لټون بنیر سره حاضر یم خو ګمینوالو باور لرم خوشاله بای نن را سره کچ کچ ماشومان دی انم دا زین اقبال دی او خمدان اقبال دی او دغه یو ګډه او یو ګډ دی د دې ګډ علم نوم دی د ګډې تاتر نوم دی په دې ماشومانو سره یو څو خبرې کوو تاسو دا یقین وکړئ چې دا خبرې به تاسو له ډېر زیات خونم درکړي او په دې کې به تاسو ته خپل ماشومتوب هم راښکاره شي زوم یم چې الله مونږ له دغه ماشومتوب یو ځل بیا راکی چې خپل ارمانونه پی ورې جو راځي دی ماشومان سره لګي لګي خبرې کوه راځي الګو وړو همدا نه څنګه ښه سلامونه وکړه شابه مینوالو ته شابه سلامونه وکړه السلام علیکم اکبر سلام وکړه شابه شابه زین سلام وکړه شان السلام علیکم وایا ها الګو انم انم ځا شابه شابه سلام وکړه السلام علیکم څنګه ښه وایا ښه وایا ټیک ټاک یې او چاچو ماما او رورجان ټول ښه ټول کی ښه الګ ښه زینا تو وای شابه ټول ته سلام وکړه نا څنګه ښه وای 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 ټول ښه ښه همدان دا د ډاکټر مشتاق احمد خلیل زوی دی دا د قریب الرحمن مامان زوی دی دا د قریب الرحمن مامان درکید انم ابو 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 هغه د ابو زوی هم یاره نو یاره نو ابو ښه الګ موږ دغه راوستي دی یاره دا بانگ ماشاء اللہ جی حکومت نوالو بانگ وی بیا دی حکومت حکومت شمانو سره خبرې کو السلام علیکم بانگ سنگ وی بانگ وای تا بانگ سنگ وی بانگ وای بیا الله اکبر الله اکبر حکومت نوالو الله پاک تو کی جټول ما شمانو دا کرنے کا عمل ہے ها الله اکبر همدان تم وایا الله اکبر شاباش الله اکبر ها دا گډان جدی کنا نو دا سوک بی یلک واپس کورتا سوک بی بی اجا تمه بی همدان تا ها جی انم سره خبرې کوم انم ته څنګه ما ته وای انم نه ورګه ورګه تا ته ورګه جنو کو نه زوایا انم ته خي ها او سکول ته وځي کنه ایو یاده او ورګه کنه نو او قران سبق پوي کنه ها باندې یو تو کې سچ لیولې بود بيدې نه نه سم نه سمبال کړې خو ځخه ده اے دا تاته ما نه دا دا ما وی کنه ما دا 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 مې وی سمې وی ما سمې کا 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 زه ټیک شو ما اسم نه ښه ما دا وی کنه چې انم ما شری چې چې زوب کور ته حادې ته بچل چل چې بیا خبره کې ته پټی نه دی داسې به نه دي او راځه الګه زه نه څه سمې څه سمې وای سو دې سوې پاپړ خوري الګه هوګو مینوالو کور پاپړو هیل ساتي د دې نور چپس کنه چې دا ما شومان ګورې ډېر زیات د خراب نه کیوس پېږی ته خپل هوای دی لګیا دی دا ولما سه په پړه راغسی دی وته کې شکل ډېر نشته نو احتیاط کوو ګورې ها سکول پاپا نو یا خوښه خلا ما ته سنم ما ته سنم ما نوم وای تو وای حمدا ما سنم دی الګا تو وای ما سنم دی پاپا وای دا زنه تو وای ته څنګه وې پاپا یاره نو ها دا خو سکول پاپا خبره شو خو دا ها سکول پاپا هم وی کنه ما دا دا کراچی ته بسو استری مونږ ته وې استرالیا ته بم بیا استرالیا ته بم سوک سوک بیا زه ته بزی الګه ته بزی هم دا غو زینا زین استرالیا ته بزی او ته استرالیا ته زی د چې ته تک دا سی سورانه کوي کنه مو ته استرالیا ته نه بیو دې ته استرالیا د کور خواته کوي کنه ما شومان دی خوګو مینوال تاسو به چې بول مسلم لګیا له داسنګ غب شپې څه څه خو دا مې کنه چې داسې ما شوم ته دی الله پاک بیا واپس راولیا سی او دوه ورځې لپاره کنه ما شوم ته واپس راغی کنه نو زه مې چې ان شاء الله زه پیار مال نه ورې جام ها چې بانګو وای بانګو وای چې ما بیا وای ها ګورا ګورا چې بانګو وای چې ما بیا وای د ما شوم نو خبره وره زینا ته وای کنه ته څه وې ته په خپل خو دې بلز بیا لګو خصاله به زه ور کو کنه ټول خله دې ډګ کړي هاي دل نر بچا
یار نو یار کله کله زین ګورا ان موږ تم خبر وکړه څنګه خوراک دې څنګه خوراک دې خراب خوراک خراب خوراک مکو گا نا مکو خلاص مکا دے دومر پی خنا گیر کدا زین نے تے دن اخری کو متا ستو ہوئے تا سب حیران شے دیو سوں گورا تے موبائل دے کیمرے کی دگی دا جی دا وی تے سب برابر ہے سو اس نے دے پتے سوں لے لے کا ہا دے نور تو سا ہا انمو ہا دا چتا سیل دے چرتا بدی بیا ہم کرا چتا سوات اسٹریلیا تا اجی تا اسٹریلیا ہوا یا اسٹریلیا او دغا لکه نږدې نه بالکل چین والا دا دغا استرالیا خا شاو نه ها لکه تا کو تب چرته بیو پپړل نه سګونه تختین درته لګو که حمدان نه شاب شاب حمدان نه لګو کا نه نه ور کور کور کله کول ور کا چې سي دي سر شاب ور کور کا مالې دوم نه کچ لا کو کچو دا اوس خبره ده دا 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 د خپګان خبرې نه دی وسو اځ ور کول شاب ور کا مشکل پاپا ہے نہ لگ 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 سیوا لگ لگ نور سیوا کا لگ لگ کر نو یار میں نہیں بھائی آسٹریلیا تھا خاں جاس کے خاں خاں اے بڑا پر اسمان دسی خدا شام کر لگ لگ کر لگ لگ تھا کر کر لگ رہا لگ ان سن جو ادا ور کدا لو انا مو اللہ ویدا نور در کی کنا الا خذا يو خذ بس خا الا بس خوجو من اولو كي سخط مو زلك ولا نور وكجو بس كور كور لا كور كذا نجي جداني سلا تشويل واشي ها جدانو سر تصوير او بس لا زبط دا اخرى دو دير مخرا كن ادا لك مو وي جدانو سر تصوير بس خا زا الا كد علم سر ودرغا ته تاتري سر ودرغا تتمس كو ودرغا جدي هات سلا بس زا بده خو ودرغا زا دي خو ودرغا كم دي دي خوشا دي خوشا ادا خمدان دي خوشا دي خوشا پپڑ بدر کی ورگا ورگا راشه پټو راشه پټو بس راشه ځان پپڑ ورا نه مې دی خو راشه ته خبره کوم خزا ورگا دی خو ګوره دی خو ګوره ځا ا کچ ها ورگا ها ته چر ته روانه شو ولې سکه سره علي پپڑ لري پپڑ لري ها به زر راځه ها زر راځه شام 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 ها انم را لاله انم په خیر علي سدر اول ځان سره پاپڑ دی او دلاله ځان خپل پاپړ پخپل راوړم ها دیوس دغه دا انم دلی به ورکه کنه او ګور را سون ان نه جنې دا جن کو ما شومان جن کې چی دی ګور د خپل رونه و د سونه خو دی او ګټ پس راغه ها ګور انم انم چې دا ما شومان جنې دا کنه خپل رونه له سونه خو دی خو ورکه ګور کنه لګیا دی ګورې ورکه راځه ها وینه ها ہائے ہائے معشوم تو بنو معشوم تو بنو ہا نہ زینا کورا سا خور سونا نہ رجنے لا اگے دے کم دے خمدان لے پاپڑ ور کلا تولے نہ ور کے تا ور کلا خلک دے ول ور کلا مانا تب کیا سکھ پکے انمو سنگے تو وے کنا ہائے پاپڑ جو ہوسی ہا بس کو کور تو زو نزو گورا دادا بلا جا من دی بیچ پٹی ترا چھ کنا را چھ گورے خمدانا مانا ما تو پتہ نہ ویا تا سر اگست نو تا صبح رس تو را لے کنا تا تے خمدانا دغه دا سکول ته بهوځي زه تاسو ښه ټیک دا او دا چاچو د څه دی زه د دې نه ماشوم مې ام زه دې دان شوی یم ماشوم ته دان شوی دی اسی غوغو غوغو یا غوغو مینوالو وای زه کوم ماشوم یم دینه اسی دان شوی یم ښه نو تاسو سکول نه داخلو شو څنګه نو دا داخل شوی خو یې خو تله راتله وینم ته کله بوځه اسکول دے ہاں ہاں چھٹی دا ہاں ہاں دا دے دا جی چھٹی دا بیا ہاں پاپا
یو سکول دی پرایویټ پاغي کې دی خدای خو سیدا هیل شوی دی کنه موږ ته وایي سکول دی او زه اوس چې دی کنه هیل پلا هلیو خدل تر غلیو د پټي ما هیته سکول دی خان الله دې په خیر ورواچي سرکاري پرایویټ سکول نه دواړه خدي خدواړه خولي دی خو تعلیم پکې سره سي اصل سکول دی ها پای کې سکے سرکاری تھی اخوم دغت ازی دیرا خبر لیتا وہ جور کو نہ سمجھ گورے دیو تو ضرور منت کے چلا کا مینے دا مینے وینے کنا دا ضرور دا خور دا مینن بالکل نیچرل ریکارڈ ان ایڈیٹ نہ دا ڈائریکٹ تصوی نہیں دا انم دا دی خور دا او دی وقتی ولا ما پسوال دین دا خاگر سو خاص دے زین نہ دے زین دے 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 زین نہ دے زوان نہ او وس ولا جگم دا خور بغیر مینت جگم دے نار سو ور کی پپڑے ولوم مر کلا او دا سی دیت سوئی دیت سوئی چورنگ چورنگ ولوم مر کلا گورا ورا یا زینا څنګه نه راخور دی دا کنه دا لیر څه درکړه ښه منه کنه خدا خوګو مینوالو دغه ماشومتوب دغه خپله ځانې تاسو ته ډالۍ الله پښتو کې چې زموږ د ماشومان نکامل لوی شي شابه نه دی ګوره نورې ولوم ورکړه ښه ورکې ډېرې اوږدې اوږدې کیسې دي خو چاته دا کیسې وکړو څوک به دا کیسې واوري راځئ دا من په نوم د خوشحالۍ په نوم د ورولۍ په نوم باندې دا ماشومان هم د سینو سره راجو خونې شو د نوي مستقبل لپاره هم پکار راولو ډیره زیاته مننه سره د خوګو خوګو ماشومانو او دوی د ګړندې خولاله ها نو خوګو مینوالو سره د دغې علم او د تاتری تاسو نه اجازه غواړم سره د کچ کچ ماشومانو ډیره زیاته مننه ډیره زیاته مهرباني د لوی الله پامان اجازه ته وایي السلام علیکم وایي وایو تاسو السلام علیکم زینا خی کنه تو زینا ټول مینه والو ته سلام وکړه شابه ور خی کنه خو ټیک ټاک همدان شابه ته سلام وکړه شابه چا چو دی او ای دومره خلق دی نه کنه سب سلام وکړه اوه سلام علیکم وایا خا دا انم او دا مخامخ د دواړې نه دایو دا دواړه خپل رور خور دی او دا زین دا دغه چې همدان نه منځنه دا بیا لکه د تر زمونږ خو مو ټول بچنګی دی کنه خا انم ته څنګه یې خی ور غنم خبره کوي کنه انم سلام وکړه شابه کنه ټول ته وکړه الکه سلامونه کوله وکړه خاص سلامونه ټول والے سلام سلام آی هاي هاي